السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د JavaScript د کلاس اومه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې د let and const variables باندې خبرې کوو او ګورو چې دا څه شی دی، څنګه استعمالیږي او د دیو ترمنځ فرق څه دی. نو لکه څنګه چې تاسې تیر کلاس کې وکړه، موږ او تاسې var variable باندې وغږیدو. د var variable declaration هغه کې ویلیو سٹور کول، هغه اوورراید کول، په ډیرو شیانو باندې موږ خبرې وکړې. نن په دې ویډیو کې به موږ تاسو let and const کور کوو او ګورو چې دا خپل کې سره څه فرق لري او موږ څه لپاره استعمالو. نو زه ایډیټر ته او عملاً خپل کار شروع کوو چې موږ څنګه کولای شو له دریو ویریبل څخه کار واخلو. نو لکه څنګه چې تاسو ګوري، یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې ما د HTML بیسیک کوم سټرکچر چې دی هغه لیکل شوی دی او دلته موږ یو سره سکرپټ ټیګ دی چې د کې دلته به موږ خپل JavaScript کوډ کوو. نو د تیر کلاس درس یو څه ریمایند کوو چې لکه څنګه چې موږ مخکې وی چې کله موږ ویریبل اخلو نو var کیورډ لیکو، هغه نو وروسته ویریبل نیم لیکو، ویریبل کې چې موږ څه سٹور کوو هغه ویلیو لیکو. لکه زه ورته لیکم hello world. کله چې غواړو دا ویریبل موږ پرینټ کړو نو document ډاټ رائټ لیکو او د کې زموږ د ویریبل نوم لیکو. سیف کو نو چې کله راشو براوزر ته ریلوډ باندې کلیک کړو چې کوم میسج مونږ غوښته هغه مونږ سره ته پرینټ کیږي. همدا ډول مونږ دا هم وی چې مونږ کولای شو x چې کوم ویلیو د هغه اوورراید کړو. لکه مونږ مخکې هلو ورډ لیکل او اوس لیکو چې هیل سټوډنټس او دا چې کله سیف کړو راشو پاڼه ریلوډ کړو تاسو به ګورئ چې مونږ سره هیلو سټوډنټس دلته پرینټ کیږي. همدارسي چې څنګه موږ سره var کار کوي همدې ته ورته موږ سره let هم کار کوي. که چېرته زه دلته راشم لاندې او دلته د var په ځای let واخلم او let ته z ورکړم او z کې چې کومه ویلیو اچوم زه ورته لیکم this is let او دا زه سیف کړم راشم دلته ډاکومنت او دلته z ویلیو شو کړم. نو چې کله زه راشم پاڼه ریفریش کوم نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه ویلیو دلته پرینټ کیږي. یعنی let هم موږ سره د ویریبل غوندې کار کوي، خو دلته موږ سره یو فرق موجود دی. زه تاسو ته هغه فرق ښیم. فرق څه دی؟ مثال که زه اوس بیرته راشم دلته د var ته او دلته موږ دا ویریبل مخکې نه ډیکلیئر کړی، دلته var موږ لیکلی، مطلب دا موږ x چې کوم ویریبل دی دا موږ ډیکلیئر کړی، دې کې موږ ویلیو سٹور کړی hello world. دلته لاندې موږ یو ځل بیا x راخستی او هغه مو اوورراید کړی دی. زه غواړم دلته بیا هم دا ډیکلیئر کړم. نو چې کله زه دا ډیکلیئر کوم، موږ تیر کلاس کې ویلو چې کله موږ یو ځل ویریبل ډیکلیئر کړو دویم ځل ډیکلیئر کولو ته ضرورت نشته، یعنی دویم ځل دې ته ضرورت نشته چې دې وړاندې موږ var ولیکو. خو که احیانا که چېرته موږ داسې وکړو چې همدغه ویریبل ته مخ ته موږ var ولیکو بیا پکې ویلیو واچو نو څه به کیږي؟ نو زه دلته راځم ډاکومنټ ډاټ رائټ کې او دلته دغه x ویلیو پرینټ کوم، ګورو چې موږ سره څه چینجز راځي. کله چې زه ریلوډ کلیک کوم تاسو ګورئ چې موږ سره مثلا راځي او کوم ویلیو چې موږ دلته سٹور کړی په آرامۍ سره هغه موږ سره پرینټ کیږي. خو که چېرته همدغه کار موږ let کې وکړو نو بیا به موږ سره ستونزه وي. لکه تاسو ګورئ دلته موږ let لیکلی، یعنی موږ دلته یو ویریبل ډیکلیئر کړ د z په نوم باندې خو د let په واسطه. که چېرته زه راشم او دغه ویریبل ویلیو اوورراید کوم نو z لیکم او هغه نه وروسته نوی ویلیو پکې اچوم او دلته لیکم چې this is new value. کله چې دا سیف کړم او راشم دلته ډاکومنټس ډاټ رائټ کې د دې ویلیو پرینټ کړم، سیف چې کله راشم پرینټ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه ویلیو صحیح پرینټ کیږي. یعنی let کې هم موږ کولای شو یا ویریبل چیک اوورراید کړو. خو که چېرته زه راشم او دلته یو ځل بیا هم زه دا ډیکلیئر کړم، یعنی یو ځل ما دلته دا z ډیکلیئر کړی او د هغه مخ ته ما let لیکلی، خو غواړم یو ځل بیا هم ډیکلیئر کړم او دلته let ولیکم. نو کله چې دا سیف کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره هیڅ هم نشو کیږي. خو که چېرته زه راشم رائټ کلیک کړم انسپیکټ ته او انسپیکټ کې زه راشم کنسول ته نو تاسو ګورئ چې دلته موږ سره یو ایرر موجود دی او ایرر مونږ ته وایي چې identifier z has already been declared، یعنی دا مخکې نه ډیکلیئر شوی دی او موږ نشو کولی هغه یو ځل بیا هم ډیکلیئر کړو. نو له دې نه دا معلومیږي چې کله موږ وغواړو د var په واسطه کولی شو یو ویریبل دوه ځلې درې ځلې ډیکلیئر کړو. خو چې کله موږ let استعمالو نو let کې موږ یو ویریبل یو ځل ډیکلیئر کولی شو او بیا ډیکلیئر کولو ته ضرورت نشته. او که چېرته احیانا موږ بیا ځلې هغه ډیکلیئر کړو نو هغه به موږ سره ایرر راکړي. که چېرته زه دا ډیکلیریشن لرې کړم، دا زه سیف کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره ویلیو پرینټ شو، خو دلته کوم ایرر شو هغه هم لرې شو. او که چېرته زه دا بیرته ډیکلیئر کوم نو دا خو یو ځلې موږ سره دلته بر ډیکلیئر شوی دی، موږ بیا هم ډیکلیئر کړو نو دلته موږ سره اوس ایرر راځي او چې کوم ویلیو ده هغه موږ سره نه پرینټ کیږي. او لکه څنګه چې تاسو ته ما مخکې وي
په وار کې بیا موږ سره دا مسله نه راځي لکه تاسو ګوره x موږ دوه ځله ډیکلیئر کړی خو که چېرته زه د x ویلیو پرنټ کړم نو موږ سره چې وروستنی کوم ویلیو د هغه به موږ سره په سکرین پرنټ شي ګوره چې زه کله ریلوډ باندې کلیک کړم نو وبخښئ دلته څه مسله ده هماغه مسله ده ځکه دلته موږ ته وایي چې z دوه ځله ډیکلیئر شوی زه دې دا ډیکلیریشن لرې کوم ګوره اوس چې کله زه دا ریلوډ کړم تاسو ګوره چې هیل سټوډنټس موږ سره پرنټ شو او تاسو ګوره چې x دلته هم ډیکلیئر شوی او دلته هم ډیکلیئر شوی دې کې موږ سره هیل سټوډنټس موجود ده نو همدغه غټ فرق دی د لټ او د وار ترمنځ چې لټ موږ د یو ویریبل په لټ کې دوه ځله نشو ډیکلیئر کولی خو په وار کې موږ کولی شو هغه دوه ځلې ډیکلیئر کړو دا موږ سره د ویریبل او د لټ ترمنځ فرق و چې تاسو کوم یو هم استعمالوئ څه مثلا نشته استعمالولی شئ اوس راځو کانسټ ته کانسټ موږ سره د کانسټنټ نه اخیستل شوی دی چې دې کې کله موږ ویلیو ورچو هغه بیا موږ نشو کولی چې اوور رایټ کړو او بیا یې هم بدل کړو زه لیکم دا موږ سره کانسټنټ دی کانسټنټ کې چې کله موږ ویلیو اچو یا ویلیو سټور کوو نو هغه موږ بیا نشو کولی چې هغه د ویلیو بدل کړو مثال دلته تاسو ګورئ موږ x ته ویلیو ورکړی او لاندې موږ ورته ویلیو بیرته اوور رایټ کړی و دلته تاسو ګوره z کې موږ دا ویلیو اچولی و خو لاندې موږ ورته ویلیو بدله کړه خو کانسټ کې بیا دا نه کېږي مثال که دلته راشم ورته لیکم چې کانسټ موږ سره د ویریبل ټایپ دی دا هم موږ سره ویریبل لپاره استعمالېږي ورته ولیکم چې ما ته وای ته یو ویلیو واچو ورته ولیکه چې سل زه چې کله دا سیف کړم او راشم ډاکومنټ ډاټ رایټ ته ورته وایم چې ما سره وای ویریبل پرنټ کړه اوس چې کله زه راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګوره چې موږ سره هغه سل نمبر پرنټ شو ځکه دا چېرته موجود دی موږ سره وای کې خو که چېرته زه اوس راشم او غواړم د دې وای چې کوم ویلیو دی یعنې سل زه دا اوور رایټ کوم د دې په ځای بل ویلیو پکې اچوم هغه زه نشم کولی ګوره راځم ورته وایم چې وای که چې کومه ویلیو ده دا نوې که 200 پکې واچوه سیف اوس ګوره چې زه کله راشم ریلوډ باندې کلیک کړم نو تاسو ګوره دلته موږ سره ایرر راځي او دلته لیکل شوی اساینمنټ ټو کانسټنټ ویریبل 8 په دې نمبر کې یعنې موږ ته وایي چې موږ لګیا یو یو کانسټنټ ویریبل ته نوی ویلیو واچو چې دا موږ سره الاؤډ نه دی او دا موږ سره نه کېږي که چېرته زه راشم بیا ډیکلیئر کړم نو هغه هم موږ سره کار نه کوي ځکه موږ وایو چې کانسټنټ کې موږ یو ځلې ویلیو اچولی شو او هغه موږ نشو کولی چې بار بار پکې ویلیو واچو لکه تاسو ګوره آیډنټیفایر وای هاز already been declared یعنې دا یو ځلې ډیکلیئر شوی دی او بیا یې نشو کولی هغه ډیکلیئر کړو او دې کې موږ ویلیو هم نشو کولی چې اوور رایټ کړو نو دا موږ سره د دې درې واړو ترمنځ فرق دی او دا موږ څنګه استعمالو دا بیا تاسو خپل استعمالولی شئ ځکه تاسو د وار او د لټ ترمنځ هم پوه شوئ او د کانسټنټ ترمنځ هم پوه شئ دا موږ سره څه فرق لري یو ځل سلاید ته ځو هلته تاسو لنډ تشریح کوم تاسو به پرې بیخي پوه شئ دلته راځو ډیفرنس بټوین وار لټ اینډ کانسټ ګورو ویریبلز موږ سره درې واړه دي وار هم موږ سره ویریبل دی لټ هم موږ سره ویریبل دی او کانسټ هم موږ سره ویریبل دی د دوه ترمنځ فرق دی راځو لومړی وار ویریبل ته وار ویریبل کې چې کله موږ یو ویلیو ډیکلیئر یو ویریبل ډیکلیئر کړو او هغه کې ویلیو واچو نو هیڅ مسله نشته که چېرته زه راشم بیا هم همدغه ویریبل ډیکلیئر کړم یعنې مخې ته یې وار ولیکم او دې کې بله ویلیو واچوم بیا هم موږ سره کومه ستونزه نه راځي او څه مشکل نه ورکوي او که چېرته زه راشم بیخي دغه ویلیو ایکس ډیکلیئر نه کوم او هغه نه نوی ویلیو پکې واچوم نو یو ځل ډیکلیئر شوی دی هغه به اوور رایټ کړي او موږ ته څه ستونزه نه جوړوي یعنې دا موږ سره په دې دریو حالتونو کې کار کوي خو که چېرته راشو لټ ویریبل ته دلته موږ یو ځل ایکس ډیکلیئر کړی او هغه کې موږ هیلو لیکلی زه غواړم دا بیا ډیکلیئر کړم پکې هیلو ورډ ولیکم نو دا به موږ سره کار نه کوي ځکه لټ کې موږ ویریبل یو ځل ډیکلیئر کولی شو دوه ځلې درې ځلې نشو کولی خو که چېرته زه راشم همدغه ویریبل ته اوور رایټ کوم یعنې بیا نه ډیکلیئر کوم صرف ویلیو ورته چینج کوم نو هغه موږ پکې کولی شو او که راشو کانسټنټ ته کانسټنټ کې که چېرته زه راشم ایکس ډیکلیئر کړم از کانسټ او دې کې زه ویلیو واچوم هیلو چې زه بیا راځم دا ډیکلیئر کوم نو دا موږ سره کار نه کوي ځکه دا موږ یو ځل ډیکلیئر کولی شو او که چېرته غواړم د دې چې کوم ویلیو د هغه اوور رایټ کړم نو هغه هم زه نشم کولی دا د دې درې واړو ویریبلو ترمنځ فرق دی په دې هیله چې په درس پوه شوي اوسئ که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي څه وړاندیز وي تاسو کولی شئ ما له کمنټ پرېږدئ تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان